روایت کې حضرت ابو هريره چې د ابو هريره حال وروسته ذکر کیږي هغه وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې کله چې بنده مسلمان او داس وکي او المؤمن مسلم یا او المؤمن اوس او دا د تنویع دی پاره ده کدی تشکیک دی پاره ده کدی تشکیک دی پاره وی البته بیا قانون دا ده چې قال به بیرته رامعرض کوي قال اذا توضأ العبد المسلم او قال المؤمن شک دا دی راوی چې ویلې کوم ټکی ده نور د مسلم او د مؤمن په منځ کې تفریقه نه ذکر کیږي خو دا کوم ټکی ویلې او که د تنویع د پاره شي دوه نوع ته اشاره شو مؤمن ځان ته مسلم ځان ته دا بیا موږ تاسو ته کتاب الایمان کې را روان ده د دې ترادف تداخل تباین نسبتونه به بیا ان شاء الله العزیز هلته ذکر کوو چې کله او داس وکي مخ پرې مینځي نو د مخ نه ټولې ګناوې چې په سترګو یې نظرونه ورته کړي هغه ټولې چې ختمېږي د آخري څاڅکي د اوبو سره یا د اوبو سره چې کله لاسونه پرې مینځي د لاسونه یې ټولې ګناوې وځي چې لاس باندې نیول پکړي د اوبو یا د آخري څاڅکي د اوبو سره دغه شان چې په سر باندې مسح وکړي د سر نه ګناوې چې په غوږو یې څه اورېدلې د اوبو یا د آخر د پښو د مینځلو سره چې په پښو یې کومې ګناوې قدمونو کوم ځای ته اخیستلې د اوبو یا د آخري څاڅکي د اوبو سره ټولې ګناوې ختمې شي دا د اوداسه فضیلت چې د طهارت ذریعه ده چې په اوداسه باندې د انسان ګناوې معاف کیږي دا خو ظاهره د حدیث مبارک د ظاهري لفظ تشریح شو اوس دلته څو مباحث دي اول دا چې په نیکو اعمالو چې ختمیږي صغیره ګناه ختمیږي که کبیره د دغه ذنوبو نه کومه مراد ده د ګناهو نه کومه ګناه مراد ده چې معاف کیږي نو متأخرین علما دا وایي چې په نیکو اعمالو که په اوداسه که د جمع په لمانځه فضیلت را روان ده که په یغه که د جمعې لمونځ ذکر کیږي که روژه ذکر کیږي که حج ذکر کیږي په نیکو اعمالو چې معاف کیږي صغایر ګناه معاف کیږي کبیره بې توبې نه معاف کیږي کبیره توبه غواړي صغائر په نیک اعمالو ولې ان الحسنات یذهبن السیئات دغه آیت په تشریح کې د علماو اتفاق ده چې د سیئاتو نه صغایر مراد دي بل طرف ته یو حدیث مبارک راځي چې سړی نیک عمل وکړي ګناه ختم کیږي مجتنب الکبائر استثناء راغلی چې تر څو یې د کبیرو نه ځان ساتلی بیا ټولې ګناه معاف کیږي خو که کبیرې هم کړې بیا ټولې نه معاف کیږي صغیرې معاف کیږي کبیرې نه معاف کیږي کبیره توبه غواړي دا د متأخرینو علماو د قانون په لحاظ فیصله ده د خدای د شاهانه دربار د رحمت سره فیصله نه الله خو رحیم ذاته که چاته کبیره دغه چې ور معاف کوي معاف کوی شي خو موږ چې فیصله او فتوا چاته ورکوو خبر کوو نو دغه قانون ده او متقدمین علما وی چې نه خبر عامه ده په نیک اعمالو کله خدای پاک دومره راضي شي چې صغیرې او کبیرې ګناوې ټولې په معاف کړي نور به بیا وروسته په یو ځای کې چې د 5 وختو لمانځو خبره ده هلته به بیا انشاءالله تشریح کوو خو شاهنشاه کشمیری صاحب وی ظن سیئه خطیئه معاصی دا نومونه د ګناهو په عربیت کې مختلفې استعمالیږي دا مختلفو درجو ته اشاره ده ځان لکه یو عیب ده که دا مخ چې مثلا تور خاب یې چې لرې کې بس صفا شو تر یې غنه لږ ور پورته خطیئه تر یې غنه لږ پورته سیئه تر یې غنه پورته معصیت آیات و حدیث ته چې وګورو دا متأخرین ځکه وی صغایر سره مراد دي آیات او حدیث ته چې وګورو د معافي خبره چې راځي چې په نیک اعمالو ګناه معاف کیږي د ګناه یا ځان ټکی ذکر وي یا خطیئه ذکر وي یا سیئه ذکر وي معصیت ټکی نه وي ذکر چې معاصي معاف کیږي دا نور درې دغه درې په صغایرو کې استعمالیږي نو صغایر په نیک اعمالو معاف کیږي کبائر توبه غواړي خو اسی زائد یو خبر واورو هر صغیره چې دوام په وشي کبیره ګرځي
او اره کبیره چې توبه تر وایسته شوه صغیره ګرځي په صغیره چې دوامي کبیره ی کبیره نه چې توبه شي صغیره ذات خدای پاک په نیک عمل څخه ختم کړي دا اوله خبره چې په نیک اعمالو ګناه معاف کیږي کومه ګناه د متأخرینو علماو د موږ د فقهاو هغه دا ده چې صغائر په معاف کیږي کبائر توبه غواړي نور که خدای په کاسې معاف کول هغه خو د الله تعالی خپل شان د رحمت دومه خبره سوال واردېږي چې دغه اوداسه د برکت نه چې انسان کومې ګناوې کړي هغه ګناوې معاف کیږي خو لفظ داسې استعمالیږي خرجت من وجهه خرجت من یدیه چې د مخ نه ګناه وځي د لاسو نه وځي وتل ننوتل جګېدن درېدن دا خو صفت اجسامو ده او ګناوې خو اعراض دي اعراض دپاره خو خپله بقا او قیام نشته څنګه بیا نسبت کېږي چې خرجت ورته ویل کېږي ګناه وځي ګناه خو اعراض د وشوه خبرې وکړه اوس څه شوه دلته په مخ پورې یو شی جرم لیدی کېږي نظر وشو لیدی کېږي یو شی او دلته د خروج لفظ راغلی نو دلته جواب دا ده چې یو عالم شهاده ده یو عالم مثال ده په عالم شهاده کې چې د موږ تاسې د سترګو لیدل دي دغه ته مشاهده ویل کېږي په دغو کې اعیان او اعراض فرق لري اعیان او اعراض فرق لري اعیان لیدل کېږي اعراض نه لیدل کېږي دا لاس داسې لاړ لاس داسې راغی لاس خپل عین ده دا صدور د حرکت د دنه دا یو عرض ده لاس لیدل کېږي هغه بله نقشه چې لیدل کېږي نو دی وایي چې په عالم دنیا کې په عالم مشاهده کې د اعیانو د اعراضو فرق شته خو په عالم مثال کې عالم ارواح کې فرق د اعیانو د اعراضو نشته که چاته هغه حال کشف شي چې هغه د عالم مثال ده هلته به اعراض ده چې مجسم ویني لکه موږ چې په عالم مشاهده کې اجسام مجسم وینو حضرت سیدنا ابو حنیفه رحمه الله په باب کې راځي چې چا به اودس وکړو د اوداسه په اوبو کې به د یغه انسان ګناه لیده دا د دغه قبیلې نه کشف اوس ګورې راغی ثبوت راغی کشف امام صاحب ته په اوبو کې لیدی کېده ګناه دا د امام صاحب نه چې دا فتوا چې اوبه مستعملې څنګه دي موږ تاسې فقه کتابو کې او وروسته په حدیثو کې را روان دي درې قسمه فتواوې د احنافو نه راغلي یو قول دا ده چې دا نجس دي په نجاست غلیظه بل قول د امام صاحب نه راغلی چې دا نجس دي په نجاست خفیفه بل قول دا ده چې مستعملې اوبه طاهره غیر مطهره نن فتوا په دغه ده وایي ده به چې کوم انسان اودس وکړو هغه اوبو کې به چې د کبیرې اثر ولید نو فتوا یې هلته ورکړې ده چې دا نجس دي دا مستعملې اوبه په نجاست غلیظه چې د صغیرې اثر به ولید بیا به فتوا ورکړه چې نجس دي په نجاست خفیفه خو کده چې انسان به اودس کړی و چې نه صغیره کړی نه کبیره نو بیا ویل طاهره دي خو غیر مطهره دي هر چاته دا حال معلومیږي نو ځکه متأخرینو فتوا په دغه ورکړه چې طاهره غیر مطهره دا وای هغه حال چې امام صاحب ته دغه حاله مثال کشف کېدو چې عالم مثال کې اعیان او اعراض یو شی شو نو اغام اعیان شو خروج او دخول نسبت ساتي ورته سیده خبره کو وګدا کو د تشریح لپاره نو بیا بوج کېږي په ما کني خو حدیثو ته وګورو انسان چې د روح قبض شي په قبر کې کېږدي صریح حدیث موږ تاسو ته روان ده کني کامل انسان وي په خایسته شکل خوشبوئی په حال کې یو څوک ورته راشي د توی ابشر زیره مې در باندې هغه د تاسو چې کوم وعده د نیکو انعامات او هغه وسته شروع کیږي
دی ورته ته څوک یې د تا مخ دی داسې نیک سړي دی چې خلکو ته به د خوشحالۍ زیری ورکوي وایي زه تا نیک عمل یم که بدعمله انسان ښخ شي په قبر کې په بدشکله تور بدبویه حال کې یو څوک ورته راشي بیا ورته خبردار هغه عذابو خبرې چې درته کېدي چې په قبر کې داسې عذابونه دي اوس په تا ته شروع کېږي دی ورته ته څوک یې د تا مخ دی داسې بدشکله انسان ده چې سړي ته به د غم خبرې کوي زه تا بد عمل یم عمل نه سړی جوړ شو دا عالم مثال ده هر شی روح لري دا لمونځ خپل روح لري هر عبادت خپل روح لري هر رکن خپل روح لري یو ولی الله لمونځ کوي په ښه حضور خو د حضور د برابرېدن دپاره سترګې پټې پکې نیولې چې څو ونه وینم حضور مې نشي خراب چې لمانځه نه خلاص شو خپل لمانځه ته متوجه شو چې لمونځ ډېر ښایسته وجود لري خو سترګې ړندې دي لوری تر ورک شو تر ځان نه پورته خپل پیر ته پسې ورغی دا یم خلیفه ده خپل خلیفه ته لاړ هغه نه یې پوښتنه وکړه چې ښه په اخلاص په ښه حضور مې لمونځ وکړو خو چې لمانځه ته متوجه شوم سترګه ړوند ده هغه دستي ورته ویل سترګې خو به د پټې نه وې پکې نیولې وایي پټې مې وې د حضور په نیت ده ورته ویل خو فقه مسله دا ده چې سترګو پټول په لمانځه کې مکروه دي شریعت ظاهره دې پرېښی ده نو مطلب دا عالم مشاهده کې هر شی وجود لري هغه ورته منکشف کېږي دریمه خبره سوال بیا واردېږي چې انسان چې عمل وکړي د ده عمل په عملنامه کې لیکل کېږي د نه خو لار ذاتې خلاص شو په اوداسه کې اوس بیرته څه بیا تا کېږي چې د په مخ چې ګناه شوې وه د مخ نه وځي چې په لاس شوې وه د لاس نه وځي که په پښو شوې وه د پښو نه وځي دلته خو ګناه شته نه هغه خو په عملنامه کې ده رجسټر کې لیکل شوې ده خروج و دخول خو بنسبت هلته کېږي یمحو الله ما یشاء ویثبت محو اثبات هلته راځي نو جواب دا دغه ګناه چې د انسان نه وشوه هلته رجسټر کې ولیکل شو ملایکو خو دا ګناه په عالم مشاهدې مثال په لحاظ خپل جسم لري په دغه بدن پورې نښتې وي او یا اثر توروالی حدیث مبارک راځي چې انسان چې ګناه وکړي په زړه تور داغ پیدا کېږي کله بل ران علی قلوبهم الله وی کنه د کفارو په زړه زنګ کړی زنګ دا زنګ د څه شي ده د ګناهونه ده اوس نو هغه تور داغ په مخ نورانیت لاړ ختمیږي په لاس نورانیت ختمیږي په پښو نورانیت ختمیږي چې بیرته اودس وکړو دغه اثر د لاس نه د مخ نه د پښو نه ختمیږي دا وځي هلته د رجسټر نه محو شي هلته د رجسټر نه لرې شي دلته د اندامونو اثر راشي